الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ده إمام نووي رحمه الله بدي مبارك كتاب كي دا درسون دا سلسلة و بعد السلسلة كي منغا باخراني درس كي پينزة درشم حديث شروع کرده و او اغا حديث منغا تقريبا نيم پورا کرده و نيم مواضح کرده و او نيم پاته و منن با انشاء الله اغا حديث پورا کرده و بیا که وخونو شپک دیر شم حدیث با شروع کو. اغا حدیث با یو پیر بیاو ویو حدیث دا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ دے باقی کی دی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی لا تحاسدو دیو بل سر حسد مکوی ولا تناجشو یو بل لدو کیم ورکوی ولا تباغدو دیو بل سر بغز مکوی ولا تدابرو یو بل تا شاکوی ما معنی یو بل سر تعلقات مبندوی ولا یبع بعضکم على بیع بعض اوستاسو کدی سوک دا بل چا پا بیع بندی بیع نکی وکونو عباد اللہ اخوانا او شی بندگان دا اللہ رون رون المسلم و اخو المسلم مسلمان دا مسلمان رور دے دیزی پوری خبرش یہ ہو دا غیر نبت بی حدیث تے لا یظلیموهو مسلمان دا مسلمان رور دے نو دا غصر بظلم نکی ولا یخذلوهو دا مصیبت پوخ کے بے فریدینا ولا یحقیروهو سپکاوے بنکی دا مسلمان التقوی ها ہونا ویشیرو الى صدره ثلاث مرات پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی تقوی دلتا دا او دری پیری دخبلی سینیت اشارو کرا بحسب امرئ من الشر ان یحقر آخاه المسلم دیو مسلمان دا شریکی دو دا پار دا خبر کافی دا چی دے دیو مسلمان سپکاویو کی کل المسلم علی المسلم حرام مسلمان طول پا مسلمان بند حرام دے دموه و ماله و عرده وین داغا مال داغا او عزت داغا دا حدیث من مسلم راوڑے من خبر دا غزی پوری کڑی وا چی مسلمان دے مسلمان رور دے داگین بعد میں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چی لا یظلموه دا مسلمان دے مسلمان رور دے نو ظلم بپی نکی خاگورا دا حدیث پاولا کی دا خبر تیرہ شو چی حسد بنکوی بغوز بنکوی دوکی بنور کوی دا طولی خبری چی دی دا حسد کول دا دی دلاس ظلم پیدا کی دا ظلم بولی یو رالگی پا بل بندی کی یو وجل آگے حسدی چی کل دا حسد ختم شو کنا نو دا ظلم ام ختمی دا ظلم دا حسد دلاسا یو وجه دا دا لازم نیچی ہمیشہ بے دغا وجه یو وجه دا ظلم آگا حسد دی دغشان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مخیو بغز مکوی دا ظلم یو وجه دا بغز ام دی کینا بغز او کینا ساتل دا دید لیسا یو سڑے بیا پا بل سڑی بندی ظلم کئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کی ہوئی چی کونو عباد اللہ اخوانا شی بندگان دا اللہ رونا رونا او دا آگا وقت پوری دارو رولی دا نیچی قائمے دے او دا آگا وقت پوری منگ دا یو بل پس سی معنو سر رونا نیچی جوڑے دے چی سو پوری منگ ظلم نی پرے خو دے لا یظلموه مسلمان با دا مسلمان سر ظلم ظلم نکی پا ہر شیک ان دا ظلم تک دلتا عام خبرے کردے دے کورے شریعت تالے دا دی اجازت ندر کئی چی تا پا کافر باندی ظلم ہوکی تالے اسلام دا دی اجازت ندر کئی چی تا پا کافر باندی ظلم ہوکی انہا مسلمان بارکی ایسا خیال مسلمان دا مسلمان رور دے ظلم بنکی ظلم من ہے دا ہر چا پا حق کی عام و مسلمانانو باندی با ظلم نکی
بلکې د الله په عام او بندگانو باندې به ظلم نه کوي کاغه کافران دي او کاغه مسلمانان دي، بلکې د دې نه خو لاړ شه د سارو او د زناورو سره به هم ظلم نه کوي. پاتې لا یو انسان او بیا چې هغه انسان مسلمان ظلم به نه کوي د مور پلار سره، مور پلار سره هم بعض خلک ظلم کوي، د بچو سره به ظلم نه کوي، د ښځې سره به ظلم نه کوي، ښځه به د خاوند سره ظلم نه کوي، دغه شان د رونو سره، د خویندو سره، د خپلوانو سره ظلم به نه کوي، ملګري سره به ظلم نه کوي. تا سره چې کوم نوکران دي په هغوی باندې به ظلم نه کوي، تا سره چې کوم مزدوران دي په هغوی باندې به ظلم نه کوي. او اکثر د ټیکداران چې او د مشران چې په کارونو کې که هغه په کمپنیانو کې که دوی سره دا احساس نه وي چې دا مخامخ د الله بنده چې دی دی ستړی کیږي هم، دی وږی کیږي هم، دی تږی کیږي هم، دی حق هم لري، دی ضرورت هم لري، نو غم ورسره ټول خپل وي. مسلمان به د مسلمان سره ظلم نه کوي. څومره مؤمنان چې زما د بیان اوري هغوی له الله څه نه څه مشرتیا ورکړي، که هغه هر قسمه مشرتیا وي، یاد ساته دا خبره پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ظلم د قیامت په تیارو کې یو تیاره ده. او زموږ موضوع دلته نه ده چې موږ د ظلم په باره کې خبره کوو، دا ځان له یو موضوع ده. او الحمدلله په دې باندې زما یو تفصیلي بیان شتي، هغه واوري که علم زیاتول غواړي. ظلم څه ته وایي او شریعت د هغې په باره کې څه وایي او اقسام، دا ټول موږ ذکر کړي دي. نو ظلم به نه کوي د کشرانو سره، د کمزورو سره، د غریبانانو سره. یو سړی ستا د لاس لاندې شو څه وخته پورې د هغې معنه دا ده چې ته همیشه زورور یې، او یاده که ده که ته ډېر هم زورور شي، خو دا ته چې څومره په دې مخلوق باندې زورور یې، الله د هغې نه ډېر زیات په تا زورور دی. نو د الله د بندګانو سره به ظلم نه کوئ، د هغوی حق به نه خورئ، د هغوی هغه څه چې الله هغوی له ورکړي دي او شریعت تا ته وایي چې هغوی ته یې ورسوه، هغه به ته نه نیسي. نو مؤمن به په مؤمن باندې ظلم نه کوي، دې ته ورورولي وایي. او په خوله باندې دا چې مسلمانان ټول د یو بل وروڼه او خویندې دي او بیا ظلم کوه، نو دا خبر بیا ستا صرف خولې پورې ده او مخکې بیا په عمل نشتي. نو ظلم به مشران په کشرانو باندې نه کوي، باچایان د مسلمانانو مشران، عام مشران چې کوم دي، هغوی به د خپلو کشرانو سره ظلم نه کوي، او کشران به بیا د مشرانو سره ظلم نه کوي، زیاتی به نه کوي. او سبحان الله څومره ښایسته دین دی چې ته د دینه منه کړی شوی چې ساروي او د زناور سره به ظلم نه کوي. نور اخوه زه تا ته د دې دین څه ښایست بیان کوم او څه عدل بیان کوم زه تاته، تا ته دا وایي چې په ساروي په زناور به هم ظلم نه کوي. زموږ په دې ملکونو کې دا ظلم خو عام روان دی د انسانانو سره، او د زناورو سره چې کوم ظلم کوي هغې ته خو د سره ظلم نه وایي، لکه زناور یې د سره حساب کړی نه دی په څه شي کې، ځکه چې هغه چې د انسانانو سره کوم ظلم کوي ته به حیران شي. نو یو سړی چې د خپل ځان په شان انسان باندې رحم نشي کولی، دی او په زناورو په څارویو باندې څه رحم وکړي؟ که چېرته هلته یو مزدور راولي په ملک کې، نو دومره وروره د شپې پورې، د مازدیګره، د ماښامه پورې، د سرمنتې په بل طرف واړې ولاړې وچ هلکه وایي ما پیسې ورنه، پیسې دې ورکړي، ظلم به کوي؟ د پیسو د ورکولو څه مطلب دی؟ ته به ظلم کوي د مسلمان نه به سرمن اړی په بل طرف؟ لږه د الله نه یره پکار ده. دا یو مخامخ ګوره، کله چې شیطان ته د ظلم طرف ته رابلي او ستا دا نفس، نو سوچ کوه دا مخامخ انسان هم ستا په شان زړه لري، دا مخامخ انسان هم بدن یې د غوښې نه، د هډوکو نه، د دې نه جوړ دی. هغه ستړی کیږي، هغه وږی کیږي، هغه یریږي، هغه خپه کیږي، هغه ژاړي، هغه خوشحالیږي، دا ټولې خبرې هلته شتي. او ته په دې راځي چې د خپل هغه ورور دپاره ظلم وغواړې کوم چې ستا د مور پلار نه پیدا دی، او یا د خپل ځان دپاره ظلم غواړي، د خپلو بچو سره په ظلم راځي،
وی نه نو بیا به د بل هغې سره هم ظلم نه کوې، ظلم به نه کوې. ګوره الله به نه راته پوس کوي د دې هر څه. زه هم که یو انسان داسې ګناهونه تې وشي چې هغه د الله په حق کې، داسې کوتاهیانې تې وشي چې هغه د الله په حق کې، نو الله خو مهربانه بادشاه دی. که دا سړی توبه وباسي، الله ته ودرېږي او عاجزي الله ته راښکاره کړي، او کیدی شي قیامت په ورځ الله ولی بغیر د توبې نه معاف کړي. مهربانه بادشاه دی. خو ګورې حقوق د بندګانو د الله سې نه معاف کوي. ګورې دا یاده که دا خبره، یو سړی به ته ویني که نه، او دې به تاسو ډېر لیدلي، د منځه به انتهایي اهتمام کوي. یعنی جومات په اول سب کې به ناست او دا ذکر او دا تسبیح. موږ دا نه وایو چې دا غلط کار، دا خو دینداري ده. خو هلته چې بیا بل طرف ته وګوري چې حقوق العباد، پردی حق دی خوري، ظلم زیاتی دی کوي، دوکې دړاکې دی ورکوي، د ښځې سره دی ناروا کوي، د بچو سره دی ناروا کوي، خو نه جي وایي د بس د دې دا وي د الله حق دی، د الله حقوق په تا باندې شتي. خو دغه شان تا باندې د بندګانو حقوق دي، او د کوم الله حقوق چې تا ادا کې او دومره کوشش کې او مکه الله دا ویلي وي د بندګانو حقوق به ادا کې، ظلم به نه کوي. چېرته ګورې ورب الکعبه چې فطرت تې برابرې که نه فطرت. لکه زه خپل ځاني چې یو سړی وینم، یو انسان او په بل باندې زیاتی کوي، یعنی په دې سترګو کې مې په دې نظر کې مې دومره سپک شي که نه، او د طبیعت مې ورسره بالکل دې سړي سره نه لګي. ذره برابر د طبیعت زما دې سړي سره نه لګي، دا چې په انسانانو باندې زیاتی کوي او ظلم کوي او یا ځان لوی ګڼي. ځکه دا ټول د الله مخلوق ته د الله بندګان دي، ته ولې زیاتی کوې دی د الله د بنده سره؟ ولې ورسره ظلم کوې؟ ولې دومره سختي؟ او مخکې به حدیث راشي انشاءالله، کیدی چې نن درس کې شروع کړو چې څوک د مسلمان د پاره اسانتیا جوړه کړي، الله به د قیامت پر ورځ د پاره اسانتیا جوړه کړي. نو مسلمان د مسلمان ورور دی، ظلم به پې نه کوي. او حدیث کې سره ځي، مخکې موږ بیان کړی دی، انصر اخاک ظالما او مظلوما، د خپل ورور مرسته به کوي که ظالمي او که مظلومي. د مظلوم مرسته خو واضحه ده، خو د ظالم مرسته به څنګه کوي؟ د ظلم نه به منع کوي. ها بل خبره پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا وکړه چې ولا یخذلوه، مسلمان د مسلمان رور دی، مرسته به نه پریږدي د ضرورت په وخت کې. او دا صفت یعنی حقیقت ته دا چې زه سویم، دا حقیقت ته بالکل دا صفت په لږو خلکو کې. استاد پیغمبر دا وایي چې ظلم به ورسره نه کوي، ظلم حرام شو. نو استاد ته دا وایي چې په کوم ځای کې ستا د مسلمان ورور مرستې ته محتاج شي، نو پرېږدي به نه چې کله ستا طاقت یي د هغه د مرستې کولو، ظلم به نه کوي. خو که چېرته ده سره ظلم کیږي او په ده باندې بله څه سختی او د ده ضرورت وي، او تا هغه ضرورت څه نه څه حل کولی شي یا پوره حل کولی شي پوره کولی شي، نو ستا دپاره ناروا دي چې ته د مسلمان ورور په سخته کې پرېږدې. یاره بې حسي خو دې ځای ته رارسېدلې ده چې یو مسلمان به زخمي پروت وي، په روډ باندې نور ته ویډیوګانې کوي. یعنی پرېږده دی چې مرسته وکړي. لکه یو سړی په روډ باندې یو کس ولید او تیر شو، دا هم کمزوری مسلمان دی، خو د دې مسلمان په باره کې څه وایي چې ویډیو جوړوي د فیسبوک دپاره، د هغه په باره کې څه وایي؟ یو مسلمان مرستې ته ضرورت لري، غریب زنکدنې دی، سخته پې ده، او ویډیو ته کوي. ما یو پیر یو ویډیو ولیده چا نشر کړې وه، چارسدې طرف ته که مردان طرف ته، یو کس چې ته اوبو راوړی دی که سدی څه قیصه شوې ده که نهر کې نیولی ده، خو وایي دا سړی دی او دا دی مري او په دغه ټیم کې مري، یعنی سخته پې. او که دا چا چاته معلوم وي نو زر زر یې نشر کوي، ویډیو چې څومره مخکې نشر کولی شو، لکه پرېږده دا ویډیو دې په تندر ولګي، سړی نه ساوزي ته ولاړې ویډیوګانې کوي.
اول دا سړی زی ته ورسوه، بدن ته اوبه تلي دي، سي چل ورسره وکړه. هغه نه سوزي، تا سره د ویډیو غم دی، دا ویډیو هم دې دپاره کې مونږ په نیتونو فیصلې نه کوو، نیتونه خو الله ته معلومي. دا چې بس پاڼه وچلېږي او دی مشهور شي او سبا له هر ځای ته چې روانې خلک به ویني وي پلانې روان دی او الله نه روان دی. دا مشهورتیا هم یو بیماري دی، یو مرض دی. او نن سبا خو هر سړی دا کوشش کوي چې زه مشهور شي. الا من رحمه ربي، مگر تقوادار او دیندار خلک هغوی شهرت نه غواړي، خو الله یې مشهور کړي. او نور د عام مؤمنان چې کوم دي، د عام مسلمانان، او دا فیسبوکونو والا، او دا ټیک ټاکونو والا، او دا یوټیوبونو والا، دا غریبانه خو دې دپاره لګېږي چې چینل وچلېږي. اوس په کې لا انګریزانو دا طریقه راوویسته چې په دې پیسې ملاویږي، نو اوس خو راشي که تودېږي. اوس خو دله یعنی یو سړی لګیایي پلار سره مزاق کوي، د مور سره مزاق کوي، د هغوی د خولې نه داسې څه خبرې راوباسي چې هغوی غوسه شي یا په خندا کې نور څه ووي، او ویډیو ورکي او دا وچلېږي او دې پیسې وګټي. دی به هم ځان ته دا وایي چې زه یعنی عزتمن یم او زه قدرمن یم. مخکې ورځو کې مې یو ویډیو ولیده، چا راته په واټساپ راولېږله او لاندې ورته لیکلي وي سبحان الله د مور سره محبت. او ویډیو ډېره چلېدلې وي، تاسو هم لیدلې. نو هغه یو سړی دی، بوډۍ مور یې د داسې راکونټې شوې ده، او دی ورته دا بالغ داسې رو رو راچی کېدي چې تاسو لیدلي، او بیا هغه راولېږي، بیا یې د خپېنې داسې ونیسي او راکاږي او داسې غویمې ورسره کوي. دا د کوم ځای محبت دی د مور سره چې ته د خپېنې ونیسي او راکاږي، او بیا نور وایي سبحان الله سبحان الله، د مور سره څه محبت دی ناشنا، مړه دا محبت دی. ویډیو تی کوا وغیل بالخ راج شوا و بید اخپی ننی سو را کاغ بودی ستڑیکی سای را ماتی پازابی دا دا مور سر محبت تی دا خود مور شرمول لی ستڑیکول لی بیزتکول لی صرف دی دا پار چیز ما دا ویډیو چلی گا و دی دنیا تا خیلی چیز دا مور سر خیما دا مور سر دا محبت کو پا کمرکی دا ویډیو آخری چا ولگا ولد تا قدرتی ولگی دا خود دا موبایل یخو دا پار دی او خو بوډۍ دا غریبه څنګه خبر ده. او دی ولې ویډیو کې تاسو ولیدلې هغه ویډیو نه هغه مور د خپې نه داسې ونیسي او مړه څه به ویې دې خلکو ته، دومره دا خلکو ته خوشحاله وي سبحان الله، وایي د مور سره مینه محبت، وایي د مور سره دیسي مور سره خو مینه محبت دی چې تندی وله ښکل کي، خپې وله چاپي کي، دعاګانې ترې والي، په غېږې کې ورته سر کیږي، خزمت وله وکړي، اسپتال ته یې بوځي، علاج ولو کی، پر سکون زی ولو جوړ کی، تابیداری و کی. که د مور سره محبت داری چې ځان ته مې ویډیو د کمرې په ګوټ کې اخو دی د موبایل او راشه زه د مور سره مینه کومه، مینه د موبایل دپاره یي، دا صرف دې دپاره چې زما دا ویډیو ډېره وچلېږي او زه به پیسې وګټم. دا څومره ظالمان دي. سپین ګیرو سره به ناسي، په هغوی پورې به مزاق کوي، خو چې دا ویډیو ډېره وچلېږي دا د کوم ځای مسلمانۍ زما خو به پوه کوي که نه. صرف د یو ویډیو د پاره ته سپین ګیرې غریب قاری غوسکې د هغه د خولې نه خبرې راوباسي چې ستا ویډیو وچلي، او چې ستا د پلار سره څوک داسې وکړي سبا له د ویډیو جوړولو د پاره ته پرې راځي، ستا د رور سره، ستا د تره او د ماما سره که څوک سبا له دا چلي وکړي ته پرې راځي. زه خو رب الکعبه د خپل مشر د پاره زره برابر نه یم راځي چې څوک د هغه نه ویډیو وکړي او بیا نشر کړي او بیا دې دپاره چې پیسې پې ګټي. زه د بل هغه بې عزتي څنګه کوم؟ زه خو د بل هغه هم عزت کوم. لکه چې د مشرانو د نورو د مشرانو د یو روایت کې راغلي چې نورو د مشرانو سره څنګه کې دي، ستا د مشرانو سره کې. ظالمانو د ویډیوګانو لپاره څه څه دي خلکو وکړو؟ ای بعضو پکې څه چلوکو پښتنو د پښتنو کیسه درته کوم. یعنی د کور دننې ویډیوګانې کول، کور کې دننې ویډیوګانې، او زه یم چې دې حده پورې به خبره ورسي او کله رسېدلې نه د بازو د دې ښځو ویډیوګانې به مو کړي چې دا مې ښځه ناسته ده والعیاذ بالله. که نه خیال م څه دی؟ که د حالات داسې روان وي نو او کله شوي نه وي، مونږ ته خبر هم نه وي، کله شوي نه وي، صرف دې دپاره چې زما ویډیو ډېره وچلي. ستا ویډیو ډېره وچلېده،
صحیح شو زستا ویډیو ډیره وچلې دا خلکو سمو وکته او په لکو خلکو وکته په ملیونونو خلکو وکته صحیح شو ډیره ښه خبره ده تا ته پیسې میلاو شوې تا ته دا پوتشتي څومره خلکو چې وکته دومره تا سره حساب کتاب سخت شو که نه دې ته سوچ نشته زه چې دا ویم چې زما دا بیان ډیر خلک واوري دا د هر عالم داعي دا جذبه وي ولې چې څومره خلک کوري دومره اجر میلاویږي دقه شان چې څومره ناروا سنه شرکې او خلکو ته رسي نو ته ښه برابري د دې خلکو سره په ګناه کې ښه شریک یې دې خلکو سره په ګناه کې دې ته مه خوشحالېږئ چې دا 1 ملیون خلکو وکتو دو ملیونو خلکو وکتو ته دې ته وګوره چې د قیامت په ورځ به کې د دې سره څه د دې به ته څه جواب ورکې چې کله قیامت پر الله ته ودرېو د دې لکو خلکو دا بوج په تا باندې پروت وي څه به کې به دې سره خبره مې دې پورې راواخېسته چې پیغمبر وایي وایي مسلمان به د سختي په ځای کې نه پرېږدي نو چې د سختي په ځای کې له ویډیو کوي چې فیسبوک ډېر وچلي او غریب به ناسي دی به له ټوټل 2000 روپۍ ورکوي یا 1000 روپۍ یا 1500 یا د وړو دومره بوجۍ بره حتی خپله قصه بیان که او دا څنګه او دا کله مړه لرکه دا څنګه او دا کله او دا راوړي دي څه دي څه ورکوي 1 کروڑ روپۍ ولا ورکوي کور ولا جوړې بل ورکوي 1 لاکھ روپۍ 500 زره ورکوي او دې نه بغیر نه کېږي او خلک لیده غواړي بل پرس خلک که دا لیده هم غواړي هغوی ته ته به بله طریقه هم څه خبره کوی شي څه ثبوت ورته کوی شي یو سړی د ویډیوګانو دپاره مخې ته کېنول او بیا د هغه ښځه او بیا بچي او بیا جنکۍ د الله نه یره پکار ده د الله نه یره پکار ده د دې سوچ سي نه یې پکار چې زما چینل به چلېږي او که نه بچي په تندر دې ولګي دا چینل ورېد اوسې پورې خلکو چینل یې چلولي زمون دې مشرانو کوم چینلو ها زمون دې مشرانو سره چینلو ټیک ټاک هو یوټیوب فیسبوک سه خو کولای جنو خدا یا د عزت جنې تیرو خو مسلمانان سي چلو او څوک به دل وګینه مړل بل کې تانه خو له خپل بخپل ملک کې ناسو خدا به چوب خو کې ناسو خو الته جون تیرو خو حیا عزت کې رزق ته ملوي بغیر د دې چینلو مینلو حیران بشی والله یو مسلمان به اکسیډنټ شوی کلمی به راوتی په بد حال به بروډ کې برودې دی وتی ویډیو کوي نو الله دې رحم وکړي زموږ په حال باندې لا یظلمه ولا یخذله مسلمان به نه پرېږدي په سخته کې ګوري بس چې د نه خبر شي چې حالات یې کمزوري شوي ځي نو بیا زه زه وي زه بیا راشم نو بیا مه راځه ته بیا ته څه کوې چې راځې وس ودرېږه ضرورت وس دی زموږ خو اوس په کار دی سړی ته بیا څه کوې چې راځي سړی غریب شوی تو ته زه بیا راځم هغه بیمار دی تو ته زه بیا به راشم ته پوس له راشه اوس سره ودرېږه هسپتال ته بوزه پیسې وله ورکه چې علاج وکړي سړی غریب په قرضو کې ډوب دی دی ته بیا وایي وایي زه که څه و بیا ماته ووایه که څه و بیا ماته ووایه څه د هغې دلته ضرورت دی که څه و بیا ماته ووایه او لاړ په دې موقع کې ودرېده په کار دي په خوشحالو کې خو دا ټوله دنیا به سره ودرېږي په سخته کې ودرېږي د مسلمان سره خو بعض مسلمانان دې شي چې ګورې لازم ومنه لې چې ستا خواله به یو سړی راځي او تا ته به تفصیل بیانوي کله سړی د مخ نه هم پېژنه کله سړی د حالاتو نه هم پېژنه کله یو سړی د هغه د دې د دې بدن لازم نه چې په دغه جبه باندې وي د لسان المقال لسان الحال لحال یو جبه کله دغه جبه باندې هم پوهېږه که نه زما دا مسلمان رور لکه اوس یو سړی دی او ستا سره خوا کې اوسېږي او ستا دا بچي سکول ته ځي او د هغه هغه نه ځي ته بیا هم ځان نه سادګول جوړ کړی چې د ده ولې نه ځي تا ته پوهېدلی شتې ولې نه ځي وسی نشتی مکنه دی برازی تا تب ورکا که چه پلانی از ما وس نشتی نه پس پا تاو لگه که چه وسی نشتی ورشا مرسته و سروکا که یو سڑه با قرزو که دوب دیتا تی خبری داگه دا خلی ناوری دا پاڑی
لکه غواړي چې ستا در لراشي او تا ته ووي ته ورشه کنه لاړشه تپوس تې وکړه. الله د مؤمنانو شان ذکر کړی دی، وفي اموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. الله وي د دوی په مال کې معلوم حق دی د الله دپاره، وباسي د غریبانانو لی ورکوي. که څوک تپوس کوونکی دی، سوال کوونکی دی، او که سوال نه کوي دوی ټول له ورکوي. دوی دې ته په انتظار نه وي چې ما نه به څوک سوال کوي نه. کله ناکله یو سړی عزت نفس نیسي چې هغه چاته ویلی نه شي، ته به ورسره ودرېږي په دې سخته کې. اکثر دلته دا بنګالیان خصوصا دا سپایانې چې کوي دا په دې روډونو چې دوی سړي ته هسې سلام کوي، دا بعض وخت دوی دا سلامونه ته نه پوه شوی پې سلامونه، او یا دې ځان هسې قمقل کړی. دا سلام اشاره دې ته کوي غریب دی، سوله ورکه، مرسته ورسره وکړه، که نه نور هغه ته لاس نشي نیوی. په دې کې ولا حیا ورځي، خو دا پته چې هسې سلام واچو حالانکه په کار ده و تا پې سلام اچولی ځکه چې تېرېدې ته او هغه په تا سلام واچو، خو پوه شه که نه، که نه راشي ستا خپو کې ولېږي. نو د مسلمان سره به په سخته کې مرسته کې تختی بچي نه. الله اکبر. کله ناکله ګوره سړی کله ناکله سړی سي ډاډۍ چې زما سره زما سره پلانې دی او الله نه دی او هغه دی او دا دی او دا دی، چې سخته راشي غریب چې وګوري یوازې ولاړي. او ځکه یو قصه به ته ذکر کړم ذهن ته مې راغله، دا یو مشهوره قصه ده او ما یو ځای کې کتلې وه. یو وخت کې مخکینۍ خبره د پوخانۍ د دې انګریزانو په دې ملکونو کې چېرته د دوو ملکونو فوټبال میچ و، نو دغه میچ په دې دوران کې د موسم دومره خراب شوی دی چې د کلاړیان یو بل ته نه ښکارېدو، یعنی داسې حالات جوړ شوی. زموږ په دې علاقو کې بعضو ځینو کې کله ناکله موسم داسې شي هغه لړه غونته کې راشي، نو بالکل دا کلاړیانو یو بل ته نه ښکاري. دا ډېره ښکلې قصه ده چې سړی بې لږ سوچي کې نو فایده ورکوي سړي نه، او دا حقیقي قصه ده. نو دا نه ښکارېدو دا کلاړیان یو بل ته، نو هغه ټیم کې چې کوم ریفري و د میچ هغه میچ ودرو چې بیدا نه کېږي، خبره ختمه شوه. خو شور ډېر و، نو د دې یو ټیم دا کوم ګول کیپر چې دا چې بال راټینګۍ به ګول کې ولاړي، ده دا شپېلۍ نه دی اورېدلی، ده دا شپېلۍ نه دی اورېدلی، ځکه د خلکو شور هم دی او خلک هم نه ښکاري، کلاړیان ټول چلي او دغه ګول کیپر په خپل ګول کې ولاړ دی. په دې دغه کې ولاړ دی چې زمونږ کسان تکړه دي، مخکې لګیا دي، یعنې د اوسه پورې بال دلته نه راځي. هغوی تکړه دي، یعنی بال له دې خوا نه دی راغلی، لس منټو پورې ولاړ دی. بیا چې واپس راغلی د هغه مشهوره مقوله به سمه مشهوره شو، وی ما وی چې مخکې کسان شتي دیوال دی، دې خوا ماته څوک نه راپرېږدي کسه، او بال دې خوا راځي نو هغو چې زه خبر شوم ټولو زه په میدان یوازې پرېښودی، او چې کله موسم برابر شو سړی غریب یوازې ولاړ. کسان چې شو تلي نو ما ته خو دې سره ویلي نه دي چې مونږ ځو، زه خو دلته ولاړ یم، زه خو د هغوی شاته ولاړ یم، یعنی د چا شاته ولاړ یم، څوک دي زمونږ سره ژوند کې مونږ دقې شان کېږي. کله ناکله مونږ کله په بازو باندې دوکه شو مړی د الله نه بعد هغه رور می دی او تره می دی او ملگری او دا سمر دیر دی او دا گوری نه سخت رایش غریب بیا سی شی یوازی پاتی شی دیسی بشیوی که نبی شیوی بلکه زیر خودی جم چه اکثر دیسی کی سلی امیدون دیری او چه کل دا کار و خرایشی نبیا با تسوک میلاو نشی اسی دا قسمی زیر انترالا ایسی فایده منو انتا که دا کله ناکله سړی په دې دوکه کې چې یعنی زما نه مخکې څوک دي زه د چا شاته یم، او چې وخت راشي خبر شي چې زه چا شاته ولاړم هغه د روپۍ سړی نه، او زه پرېښودم یوازې او تلی دی را. نو خپل ورور به په سخته کې نه پرېږدي. ګوره د دې بعضو دا مطلب دی چې دې سخته کې نه پرېښودم، دا خو ډېره سخته شو نو دا بل زه پیسې ورکوم. دا سخته کې منډه وهل یوازې پیسې دي، که ستا د پیسو مرسته نه کېږي ته په وینا مرسته نه شي کولی.
ته دې وسړي سره کېناستې نشي په مصیبت کې، ته په خپل ګاډي کې چېرته وړې نشي، ته ولا چاته وینا نشي کولای، سفارش ولا نشي کولای. که دا خبرې لازم ټولې د پیسو دي، نه د پیسو جدا وخت، د پیسو طاقت چې کېږي د پیسو مرسته کوه، د پیسو نه کېږي نورې مرستې کوه، مرستې یوازې د پیسو خو نه. نو مسلمان به د سختي په وخت کې یوازې نه پرېږدي، دا صفت په ځان کې راولي ګورې، دا ډېر اوچت صفت ده الله دې به موږ ټولو کې پیدا کړي، دا ډېر ښکلی صفت ده. او په دې به هم نه کې چې سباله به ما سره ولاړي، نه، په دې کوو چې سباله تا سره څوک ولاړي؟ الله. ته د انسانانو په مرسته څه کوې چې الله در سره وي؟ او چې الله تا نه راضي شي نو ته غواړې څه؟ ته د مؤمنانو سره ودرېږه په دې چې بوی زما رب ما ته ویلي چې هغه را نه راضي شي، سباله که د باندې الله سخته راوسته که نه، نو د کوم رب دپاره چې دې دومره غیرت کړی دا دې بیا ګوره یوازې نه پرېږدي. تا چې د کوم رب دپاره د دې مؤمنانو سره دا منډې والي دي که نه، هغه رب ګوره ډېر غیرتي ذات ته دې بیا یوازې نه پرېږدي. ګورې داسې لار به دله پیدا کړي د مصیبت نه د وتو چې ته به ورته حیران شې، داسې حالات به دته جوړ کړي چې ته به وایې چې یا الله دا څنګه. هغه رب العالمین دپاره چې تا کوم غیرت کړی دی نو ګوره د الله دپاره چې لږ څه وکړي هغه به ډېر غیرتي ذات ته ډېر څه ورکړي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی دریمه خبره ولا یحقره، مسلمان د مسلمان رور دی سپکاوی به نه کوي، سپکی به نه. نو چې رور شو نو بیا به سپکی واضح، مسلمان د مسلمان رور دی سپکی به نه، سپکاوی به نه کوي، د حقارت په نظر به ورته نه ګوري چې دا سپک دی نه. الله اکبر. حدیث کی رازی امام ابو داود امام ترمذی راوړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی انتم بنو آدم، تاسو ګوره ټول د آدم اولادی و آدم من تراب و آدم علیه السلام د خاورې نه پیدا، ولې زه ستاسو سپکاوی کوم او ته ولې زما کې؟ زموږ سره خو تلشتي که نه، تلشتي که نشتي، څنګه به فیصله کوو؟ تله د څه ده؟ تقوا، معیار تقوا ده. نور ته زما نه نه غورې او نه زه تا نه غورې، یو شی یو، خو که تقوادار یې به زما نه غورې، او که زه تقوادار وم زه در نه غورې. مشهور حدیث ته امام احمد راوړی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي یا ایها الناس، ای خلکو، الا ان ربکم واحد، خبر شي ګورې ستاسو رب یو دی، و ان اباکم واحد، او ستاسو پلار یو دی، څوک؟ آدم علیه السلام. الا لا فضل لعربی على عجمی ولا لعجمی على عربی، یاده کی دا خبر پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ګورې عربی په عجمی څه فضیلت نه لري او عجمی په عربی باندې څه فضیلت نه لري. ولا احمر على اسود ولا اسود على احمر، او نسور په تور باندې څه فضیلت لري او نتور په سور باندې، الا بالتقوى، مگر په تقوا. خبره ټوله تقوا ده، ته که سوري که ته سپینی که ته توري که ته غنم رنګی که ته چیتی که ته دنګی که ته عربی که ته عجمی که ته پختنی که ته کمزور خاندان والی که ته خانی که ته ملکی که ته انډیانی که ته پنجابی که ته بنګالی که ته افریقی والی، دا ټولې خبرې سیر ته کیره دا په موږ اثر نه کوي. کومه خبره چې اهمه ده که د تقوا خبره ده، ځکه یو حدیث کې راځي سبحان الله، دا حدیث ګوره واورې او ډېر ملګري به اول پیره وري. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ان انسابکم هذه ليست بسباب على احد، الله چې دا کوم نسبونه او قومونه تاسو له درکړي د دې لپاره نه یې درکړي چې دی بس سپکاوی پرې کوئ. وانما انتم ولد آدم، تاسو ګورئ ټول د آدم علیه السلام اولاد یې، ليس لاحد على احد فضل
الا بالدين او عمل صالح او نه دی غوره یو سړی په بل باندې مگر په دینداری سره غوره کیږي او په نیک عمل سره. او په دې کې خصوصا نصیحت ته هغه پښتنو ته دا چې کینی بس داسې زر به د پنجابیانو خبره شروع کړي، خصوصا هغه پښتانه چې هغه د افغانستان طرف ته دي، او پنجابیان کته او پنجابیان بره او لنګمار کته او لنګمار بره. دا خبر یاد ساته، هغه پنجابی چې تقوادار یو د الله نه یریږي که نه، ورب الکعبه کې دله په یو لاک بېدینو پښتنو باندې ورکم. زموږ دغه پنجابی ورور دی، په هغه پښتن څه کې چې نه رب پېژنې نه پیغمبر پېژنې نه دین شتې نه د الله سره سره بیتې شي، په دې پښتن کېسې وي پښتن دی نو دی نو کې بېسه. زموږ تعلقات خو ټول د الله د رضا دپاره دي. پنجابی زما ورور دی، پنجابی غوره دی کله چې دینداری، پښتن غوره دی چې دینداری، انډین غوره دی چې دینداری، بنګالی غوره دی چې دینداری، سعودی غوره دی چې دینداری، مصر غوره دی چې دینداری، افریقی والا تورې غوره دی چې کله دینداری. زموږ دې سره کار نشته. هغه چې د قوم نه کمزوری دی په کلي کې، هغه غوره دی د هغه پښتن نه چې ښه اوچت او اوچت قوم او نسب والا دی خو بېدینه دی، د هغه نه دغه کمزوري نسب والا غوره دی. هغه مازوره، هغه چیت، هغه بدرنګه غوره دی چې کله دینداری، د هغه ښایسته دنګ تک سپین سور ځوان نه د هغه نه هغه بدرنګه غوره دی، ځکه چې هغه تقوادار دی. نو موږ سره خبره ټوله د تقوا ده. نو مسلمان به د مسلمان سپکاوی دا به نه کوي. ظاهري حالاتو ته به ګورې ته به سپکاوی کې نه، خبره ټوله د دینداری ده. یا ایو الذین آمنو لا یسخر قوم من قوم، تاسو عثمان ذکر آیتونه واورید، ای ایمان والو یو قوم به بل قوم پورې نه خاندي، مسخري به نه کوي. عسى ان يكونوا خيرا منهم كي دي جدوي دنا غوري. دلته ته فائده ذکر کوم غوري، کله چې ته د یو سړي سپکاوی وکې نو ده ته باندې یو ګناه شو، د دې سړي دا حق شو دی د قیامت پر ورځ به د الله به مخ کې تپوس کوي، او چې کله په قوم پورې دی وخاندل که نه، دا ټول قوم به دنه تپوس کوي. دا مې یاده کړه، دا معمولي به نه ګڼې غوري. لکه بعض خلک لطیفې بیانوي په دې قومونو پسې او په علاقو والا پسې، د دین هم ځان لرې ساتل پکار دي، ځکه چې ته د ټولو ذمهوار شو قیامت په ورځ، الله به نه تپوس کوي. دي دا ټول ځکه تا ټول قوم یاد کړی، تا ټول علاقه یاد کړی، تا ملک یاد کړی. نو ځکه دې خبرو کې احتیاط پکار دی چې سپکاوی د مسلمان به هغه به نه کوي. او حدیث کې راځي ګوره، سبحان الله، ما یو څو پیرې ذکر کړی هم دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ناست و، یو سړی په هغه باندې تیر شو. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ما تقولون فی هذا، دې سړي باره کې تاسو څه وایئ؟ أبو ويوي حري إن خطب أن ينكح وإن شفع أن يشفع وإن قال أن يستمع. ده هو يا رسول الله قد دي سزيكي رشتكي نخلق ولا رشتي وركي قد دي ده چا سپارشو كي نسپارش قبلي كي دي چه خبركي خلق يوري. بيه پیغمبر صلى الله عليه وسلم قلشو بيه وسره تيرشو من فقراء المسلمين، د مسلمانانو په دې غریبانانو کې یو سړی تیر شو په بد حال. پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی سړی باره کې تاسو وایي، وی حري ان خطب الا ينكح وان شفع الا يشفع وان قال الا يسمع. يا رسول الله، دغه کدې چې ته رشته غواړي څوک سره رشتې نه کوي، کدې د چا سپارشو کې څوک له سپارش نه قبلی، او کدې خبره کې څوک د غوږم نه ږدي. د غریب سړي د خبرې ته څوک غوږیږي؟ مالدار چې کنزلی مو کې هغه مخامخ غریب ورته خاندي. یاره وایي ډېر خوش اخلاقه دی، وایي کنزلو ته ویله خوش اخلاقي، وایي او ډېر ازاد مزاجه دی، ډېر خوش طبیعته دی،
زکه د خلکو د خور مور کنځي مخامه. سری بدی چې مالدار دی، غریب که د سړیتوب خبرم کوي، د دین خبرم کوي، نو دی به مړ یار یو خو د دومره خبرې کوي هلکه، هغه ښکلې خبره کوي د دین، هغه د تقوا خبره کوي، هغه د سړیتوب خبره کوي، خو دې خبره کې د ده په نظر کې وزن په دین نشته، کوي دا دنیا دار دی، دی خو دنیا دار دی، دی خو د هغه چا خبرې له وزن ورکوي چې هغه مالدار دی، او دا غریب سړی دی، په ده څوک څه کوي. اخو دیندار خلکو مجلسی چیر دیندار پا مجلس کی غریب و مالدار یو شایدی دیندار خلکو پا مجالسو کی تور و سپین یو شایدی، کمزور و زورور یو شایدی، آلتا خبر طولی دا تقوی. او دا دنیا دارو پا مجلس کی دا چا چلی گی چی مالدار ہے، او جی رازاو لیگی پاسیگی بطا بالا خوتا که دیو پاسو که نو بدا. سبحان اللہ یوازی دی زلت تو گو را چی دا اللہ دی مخلوق تا طول عمر سڑے چمچے چلی دا دنیا دلاس دا ولی گو را کلی چی دا اللہ سر رابیتا کمزوری شو کنه زلیل بشی، او چی دا اللہ سر دی رابیتا مضبوطا و نو اللہ دی نپری دی چی دا چاپ مخ کی زلیل بشی، دا چی کرد اللہ سر دی رابطہ مضبوط ہو، او چی کردی دنیا والا پسی دی مندو آدی کنا نو طول عمر با دکا جی جان کے کلب دی یو سپت کے او کلب دی بل کے او در بکی دی لسے دوی چالا سور کئی ہاں اسی پس داخل اک بزی شاعت دی دنیا والا پوریوں کھتی اسی چی والا دا سی بودی اگر اسی لاز کی دی سنگ ہے آہا ہا دا دبیا خوش آدی لانی سیب خوز اما او گوٹا پولا جی سنگئی نو سیدل درکلی جی تو تا دور خوش آلیشو، او آغا غریب چی تا پوس لرائش یار یو ایده هر وقت رامات جی. نو او صحابه کرامو داوی چی یا رسول اللہ داو غریب سڑے دینو نئے خبری تا سو گوئی دی نو سر سو کرشتے کئی او نئے سپارش قبلی. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یقو گو تا کہ دی هادا خیر من ملء الارض مثل هذا، یاد کی دا خبر دا سڑے دا غریب دا اولنے سڑے چی دا پشان دا زمک طول دکشی و دمر کسان ویلاری، یعنی دو دری لسن سمر دی چی زمک تی طول دکشی بیتیم دا غریب وارد دا اللہ بلیس لگا چی ویاغ دیندار دی. اگا اولنے گورے خبر اوری دیکھی خلقوں سے نکام کئی رشتے اور کئی سپارشنیم خلق قبلی دا جویم غریب دے ملنگ دے خدا دے چی اللہ تا نیج دے دے دا اللہ پا نیج دیر عزت مند دے نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کہ دا غب پشان دمر را جمشی چی دا طول زمکتی ڈکشی کنا بیام دے غریب تا نیشی رسے دے دے تے گورا دے پس تے گورا دے خیستو پا تقواو پا دین داری غریب دے ہو تقوا دار جی. او زکر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوئی وی کم من اشعث اغبر دیر دا سی خڑ پڑ بوینی ببرسری، نوچی سڑے ببرسری و خڑ پڑی رس دلاسی دا غریبی دلاسی کن، یو سڑے بتوینی ببرسری خڑ پڑ فبدهل لو اقسم على الله لابره. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دغه کی ګره باز دسی چې الله له قسم ورکه الله لازم هغه کار کوي دومره الله ته نږدې. هغه حدیث کې دام دی منهم البراء ابن مالک او په هغه خړو پړو کې چې الله له قسم ورکه الله لازم پوره کوي هغه کې یو براء ابن مالک رضی الله عنه. نو خبره هغه د تقوا او د دینداری ده، ته به د مسلمان سپکاوی نه کې نبا داگه دا بدن دا چی سنگ اللہ پیدا کرده نبا داگه اس پکاوه اکی ذکر اللہ سوئی چی وَلَا تَلْمِزُوا أَنفُسَكُمْ وَلَا تَنَابَزُوا بِلَلْقَابِ نبا دیو بالعیبونا لطوئی بیانوئی او نبا پیو بالبانی بد بد نمونه ایگی دی ادی نبا زان لری ساتی گوره الا آغا نم چی آغا پی مشهوری و آغا تب اخپلم پتی چی خلق رات داوئی و آغا پی نخ
لکه اوس یو سړی دی، یا څه یعنی د صفتې په دې بیانی چې خلک یو پیژني، لکه کم یو یاره مړه دی، هغه غټ، هغه نری، هغه چیت، هغه ګوډ، د دې دپاره وی چې دا مخامخ سړی وپیژني. او کله ناکله په یو نوم باندې مشهور شي هغه بېسنه وي. ای په دې پښتنو کې دسې که خیال م کړی دا وی چاړه او ګوډ پلانې ګوډ، هغه ته هم په دې خلک راته وي، او تور او دا نومونه ولې ښودي. نو دا خو هغه یو قسم په دې مشهور شوی دی او بې نه خفه کېږي. نور مسلمان ته به سپک نومونه هم نه یادي، سپکاوی به نه کې، د دې نه به ځان لرې ساتي. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی التقوى ها هنا ویشیر الى صدره ثلاث مرات. تقوا په کوم ځای کې ده؟ په سینه کې ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ولې په سینه کې ده؟ سینه کې زړه دی. او د تقوا بنیاد هغه په زړه کې دی. ذلك ومن يعظم شعائر الله فانها من تقوى القلوب. تقوا د زړونو نو بنیادي ځای هغه دا دی، ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو حدیث کې دا وایي، مخکې موږ سره تیر شوی دم دې کتاب کې، چې په جسم کې یو ټوکړه ده که هغه برابر شي نو ټول جسم برابریږي، او که هغه ورانې شي نو ټول جسم ورانیږي. الا وهي القلب، هغه زړه دی. نو زړه باچا دی، چې په زړه کې دې تقوا ونو ترتیب به دې برابر وي. او دا ورسره یاده کا، لکه بعض خلک دا حدیث بیا پیش کوي، ګیره به یې خریلې داسې تک شین مخ به یې نیولی، صفا به ګرځي، لکه دا دې څه کړي. وایي دلته تقوا دلته پکار ده، اصل شی وي دلته دی. که ته ورته وایي چې لکه دا پینسې په ځان پسې راکاږي، دا خو ناروا دي، حرام دي، دا پلانې کار ته کې دا ناروا دی، دا ځای وي روغ ساتل پکار. که ښځې ته وایي پرده، نو اصل پرده دي د زړه پکار ده، اصل پرده د زړه پکار ده. حیران بش، دا خو واضح ده چې دا بادشاه دي روغ وي که نه، دا زړه څه شی دی؟ بادشاه دی. نو دا بادشاه څه کوي؟ حکومت د دی که نه. نو چې دی بادشاه شو، د باقی بدن د ده په خدمت کې دی. دی چې څه وي هغه کوي. ته وایي چې بادشاه دینداره دی، دا چې وایي چې ایمان دلته صرف په کار دی، دی وایي بادشاه څه دی؟ بادشاه دینداره دی. نو موږ خو څه ونه لیدو هغه په بادشاهي کې د دینداری بهر سره ښکاره شو؟ دا څنګه دینداری ده؟ دا څنګه دینداری ده چې بهر نه راښکاره کیږي؟ او یاده کا څنګه چې د باطیني ته کشان ګورې، ظاهري باطین په ظاهر باندې اثر کوي، باطین په ظاهر باندې اثر کوي. او دا یو تفصیلي موضوع دی، زه ور نه ځم، خو چېرته به تفصیلي خبرې زه تاسو ته وکړم. یو بې شماره دلایل به ته بیان کوم چې ظاهر باطین دی برابر، ظاهر به دی برابر. ټوله خبره د زړه ده. ښه که دا مسله دې ته لرې کړه چې ظاهر که هر څنګه، نو بیا خو موږ چا ته سره دینداری ویلی نه شو، ځکه چا به راته څه وایي؟ وایي زړه برابر دی. دلته وایي زړه وایي ایمان دلته پکار دی، ځکه یو عالم په باره کې دا راځي، وایي هغه چېرته چا سره میلاو شو ګیره نه وه، وایي هغه ورته نصیحت کړی دی، وایي الله نه ویرېږي دا ګیره دی خری دی، هغه ورته وایي مولای څه وایي؟ زړه کې ایمان پکار دی، زړه کې. او ډېرو ګیرې پرېښودي او بیمانې داس دا پکې بله فلسفه ده. نو هغه ورته بیا ووي د حیا اصل ځای کوم ځای کې دی؟ حیا کوم ځای کې؟ ورته وایي حیا هم په زړه کې. نو بیا خو دا پرتوګو کمیس وباسه، ځکه چې حیا کوم ځای کې پکار ده؟ حیا خو زړه کې پکار ده. تا خو زړه کې پکار ده، کپړې دې مچولي دي. وی کله چې دې زړه کې حیا ونو، کپړې دې واچولې کله. او چې زړه نه دې حیا ختم شي، دا کپړې بیا برم ختمېږي. لکه اوس دا کم انګریزان چې دي، یا د هغوی نه متاثره بې حیا شوي دي کله، نو ځکه لګړ توګړ شوي دي. خو هغه بې حیایي څنګه راغلې ده؟ حیا د کوم ځای نه ختمه شوې ده؟ د زړه نه. نو چې د زړه نه ختمه شو، ظاهره کې هم ختمه شو.
او چې دنه حیاي بهروم حیا چې دنه ایماني بهر ښکاري. نو ځکه بعض د دې حدیث دا ټول حدیث یې پرېښود او دا ټوټه یاد کړي دا التقوا هاهنا تقوا وی دلته دا خو صحیح خبرې کو شک نه شي. تقوا بنیاد کوم ځای کې دی؟ زړه کې دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ساعت مخکې د حدیث کې موږ وسې وې مسلمان به مسلمان سره بغض او کینه نه کوي او هغه سره به حسد نه کوي او د هغه سره به په سخته کې ودرېږي او پرېږدي به نه. دا ټول څه غواړي؟ تقوا غواړي کنه چې تقوا وخته دا کارونه وکړو کنه چې ته صرف دا وایې چې تقوا زړه کې ده او نورو هر څه پرېږدو بیا خو دې هر څه نه ته پاره راشو. دا زړه نه دی زړه چې کله د باطین برابري کنه دا باطین سړی دیکه کوي دیندارۍ ته. باطین سړی دیکه کوي څه ته؟ دینداری ته. تاله به دې قدر کوي دسې چې مخکې شه مخکې شه دینداری کوه او چې دننه زړه دې خراب وي نو هغه به تاله څه دي قدر کړي. زه استاسو نه تپوس وکړم په دې جمعې کې سهار مانځه راتلې آسان کار دی ولا داسې یخ ته سهار یو ملګري ته لګیا وو جومات ته چوت ما لکه سړی چې پریزر کې نه شي داسې سیلۍ چلېده او یخ دا چې دننه ایمان نه دي زړه به راشي خدا دغه زړه ته دیکه کوي کنه هغه ایمان دي دیکه کوي کوم چې دننه دی راپاسي دې دې کټ نه په دې یخ اوبو باندې دا اودس او بیا په دې جومات کې ودرېده او بیا اولنی سپله راتله دا ټول ایمان غواړي. نو ایمان د زړه اثر یې وکړو په څه باندې؟ په اندامونو باندې. حدیث مونږ ډېر حدیثونه په دې خبره باندې ذکر کړي دي چې او دلایل د قرآن نم چې ایمان څه ته وایي. ایمان کې مونږ درې خبرې دي. چاته یې دي؟ جب اقرار، د زړه تصدیق، په اندامونو عمل. خیال مو دی؟ په اندامونو باندې عمل. په جبه به اقرار کې، په زړه به تصدیق کې، په اندامونو باندې به عمل کې. شریعت کې یو دغه دی بنیاد دی عمل. نو چې ته صرف دغه خبره کې تقوا دلته پکار ده او دینداری دلته پکار ده او هر څه دلته پکار ده نور او زه یو پیر ماته اوسته خبره ذکر کړې وم وکړه سو مخکینۍ خبره ډېره مخکینۍ ما په ورځو کې له جامعه کې وم سبقونه مې وې او اوس هم زه طالب علم یم په هغه وخت کې هغه جامعه کې وم. نو ډېر سخت بیمار وم ډاکټر خواله لاړم هغه ډاکټر پوښتنې وختو دلته قصه شروع کړه زموږ والد صاحب جلله وبخښه هغه راسره مو هغه بوله وم او اوس په ما باندې دومره تبه ده چې سم داسې ګړزېږم داسې ښه. نو هغه وایي چې ښه دین کار کې ها ما یو ډاکټر صاحب پوښلي کې یو چټک خطا ما چې دې ده کار وکړي. نو ستا څه مطلب دی چې یوازې مولیان په دین پوهېږي؟ ما خداري دي ما که دوس برابر وکړه ښه ښکلې به کرسۍ ناست وي چې بچا سختې سوځي خو هغه ځای چې کوم ځای اور لګېدلی وایي داسې خو موږ هم پوهېږو موږ هم پوهېږو. ته دې ته مه ګوره زموږ ظاهر ته دلته وي هر څه پکار دي دلته. ما سره خبره اوږده نه کړه ما بالکل صحیح ده ما چې اوس که ستن لګوي که ډراپ لګي اوس ما بالکل ډاکټر صاحب دا خبره ستا صحیح دي چې هر څه دلته پکار دي مخامخ خو ته د غوړ منګې ښه صفا سوتره ناسي هر څه دلته پکار دي دا خو موږ ته پته ولګي اوس مخکې کار وکړه وي نه صبر. الله ولې یو دی؟ نو ما ورته جواب کې قرآن هغه آیت وي چې الله په قرآن کې دا وایي لو کان فیهما آلهه که چېرته د الله نه علاوه بل اله وې نو بیا د نظام نه چلېدو لفسدتا د نظام بیا نه چلېدو ځکه چې یو اله به شپه راوسته بل به ورځ راوسته یو به باران راورو بل به نه راورو یو به وایي چې زه دا کس وجنم بل به وایي چې نه زه ولې ژوند ورکوم. دا خبرې مو ته ذکر کړم د ما عقل هم دا وایي او د عقل نه مخکې قرآن دا وایي یعنی عقل هم دا وایي یعنی دلیل په دې باندې چې الله یو دی هغه دا خبره ځکه د الله سره بل اله وې نو دا نظام دسې مزیدار دا نه چې دا ورته ما په دې تبه کې دا جواب دسې مختصر ورته کې ورکوي نه
قلم رواغست و پانے رواغست او سد ریاضیات و حسابی شروع کو تین ضرب چھ او تقسیم آٹھ او بے ضرب ایک او بے اگدو پڑ پڑے ولی کلے از اکول ٹو نتیجہ ایک وی زکا اللہ یو دی داور ما ڈاکٹر صاحب کا پدی ضرب و تقسیم و پدی قصو کے خطا شو از اکول ٹو ٹو رائش نو بیا بیا بسی بیا زمانگا وارد صاحب دی اللہ بگا قصو شاہ کو ڈاکٹر صاحب نور گلائی شاہ دا لیک بیمار دے کسی علاج و رکے و خد و کنکے چی لڑ شو نو بیا آگا مخی جیسے کارو آگا خبر میں دی بر رو آگا سا ما توی ما تا دی سمکو رو گوئے شے اصل کم جی کی دے آگا دل تا دے دو روی ما تا مقام مخ دی سمکو نو آسی دا خو بیا جیبا خبرو شیسے کہ جیبا خو ایو سڑے بے لگی دے سیگرٹ دے بے لگی دا کہو دا لگی بخی جو ہے ما تا گوئے دی سمکو را اصل شے کم زکی دے ازڑ کی دے پیلا بتا مبروتی ہوگو ردی سے مگو ربا چا اصل شے کم زکی دے ازڑ کی دے اگو عرصہ دی دڑی ہوڑی کنو خبر اگت ما شوا ہر سلانو نچاتا نصیحت کو لیشو او نچاتا دچا ببارک او دام بھی شوئے لیچی کمی او بکی دیندار دے او کم ندے زکی چوئے خبر اٹھولا کم زکی دا اصل کی او دیندار او دی بیدی دے بکیم پتہ ندے دے پیغمبر دے خبری دا مطلب ندے چی تقوی دلتا دا و بس پا بدن رخ کارکی دو دو زورت نیشتی تقوی چی دا دا پیغمبر دا خبری مطلب داری چی دا تقوی سرچینہ آگا دلتا دا یعنی بنیاد دلتا دی لیکن چیز را باچھا ہے خوچی کل دا باچھا برابری منگا حدیث ذکر کو گانے دی کتاب کی دیر شو چی باچھا برابری پول جسم برابری او چی باچھا گڑ وڑی پول جسم گڑ وڑ تھی بحسب امرئ من الشر ان يحقر اخاه المسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی گورا دیو سڑی دا بد انسان جوڑے دو دا پارا او دیو سڑی دا شری انسان جوڑے دو دا پارا دا پورے دی چی دیخ پل مسلمان روز پک گانی یعنی بل ست زورت نیشتی یو سڑے دے چی دا شری دے دا پارا دق پورے دے چی دے مسلمان سپک گنی نوری خبری پریدلا نو دا شر والا انسان دے دا بد انسان دے جی سوک دا مسلمان سپکاوے کی دا مسلمان سپکاوے با نکیو دے بارے کی خبر مخی آغا تفسیری تیرے شو کل المسلمی علی المسلمی حرام یو مسلمان پا بل مسلمان بانی سدے حرام دے حرام سمانے دا یعنی یو مسلمان دا بل دا پارے عزت مند دے الاشہر الحرم سلوری میشتی دیتا من کمی میشتی ویو سلوری عزتمنی میشتی مسلمان دا بلد پارا سدے عزتمن دے سمان عزتمن دے یعنی حدود دی پولی دی عزتمن دے تب خیال ساتی حتی کی ونکی بیزتی ونکی چرتا گورے دموہو ومالوہو وعردوہو یدی مسلمان وین عزتمن دا دا دی مسلمان مال عزت من دے دا دی مسلمان عزت اگه عزت من دے دا دا مال بنا خوری پنا حقا دا دا وین بنا توی پنا حقا دا دا پا عزت کی با گوتی نو ایچی عزت والا گڑ وڑ کی دا دی مسلمان پا بل مسلمان بنا سدے حق تے اللہ اکبر دا باز ناسی پا مجلسونو کی او یار دا پلانی دا خور دا زرط دا رشتہ ہم چیزی تا دیزی کی بینوم کرنے ام زمانہ طبیعتی نہ گوالی اسی دا ٹکے ہوئے تو رسپک ٹکے ہوئے تو یار دا پلانی دا خور او دا پلانی دا خزا او دا غدا مور او دا غدا لور تا سنگ دا خبری کیا او کسدی لی دلی می نو دا نصیحت او دا خیرخواہی طریقہ سدا لار شو پوئے کا کچر تا خبر سی یقینی یو خود بازو دا دتے بازو پختانے دا دی یارو دا دا خزمات برابر نا کری ولی وی ابلو چیز پا لار تیرے دمانو پا دیوال رخ کارشی خدا دلیل لے پا دیچ را خزم خراب پا دی نور سے نیشی کہ دے کی دیچی کہ نیشی کہ دے کور دا کم انسان چی باتین پلیتی گنا نو دے پا یہ طور خلقو بانی دقا گوان کئی
یو زنانه ولاړه د کړکۍ کې، کېدی شي کړکۍ بندی، کېدی شي کولاوی چې درنه هوا راشي، کېدی شي کپړې زوړندې، کېدی شي چاله سه سامان ورکوي سي، چل خو به کوي دې ډارې کو. دا ښه نه وه یاره، د پلانې کور وایي ماته ښه نه ښکاري. ګورې پرون وایي دوه درې کسان هغه ځای کته بره کېدو، لازم ده چې د چا د کور مخ ته دوه درې کسان کته بره کېږي، د کور ښځې به خراب وي. دې پښتنو کې دا بدګمانیانې ډېرې دي که نه؟ شتي که نشتي؟ دا قیسې ډېرې دي. نو خپلې ژبې کنټرول کړي. د مسلمان د عزت ګورې داسې سپک نه دی، ګورې د مسلمانانو د عزتونه سپک مه ګڼئ، ګورې په دې کې ګوتې مه وایي. په تا حرام دي دا چې ته د بل مسلمان لرور په عزت کې ګوتې ووایې. عزت د هغه څه دی؟ د هغه د ښځه، د هغه خور، لور، مور، زوی، بچی، دا ټول د هغه عزت دی. او دین علاوه نور هم ډېر په دې کې به ګوتې نه وایې. دا بوره نه ګډوډ کې، بدنامۍ به نه، بهتان به پې نه لګې، دم په دې کې دن راځي. یعنی عزت بوله نه خرابې. هسې یاره دا سړی ماته سغل غوندې کې ښکاري اکدم، بس دغه شان څه دې لیدلي، څه دې اورېدلي؟ نه خو بس ماته داسې ښکاري. ها او ناشنا دلیل ته ولیم چې سړی غل سابي ته څنګه دا باز پوښتنه. ویده سعودي عرب ته کله تللی؟ ویده د خو تللی 2015 کې، 2005 کې تللی. زمونږ هغه ورور هم تللی، ده پکې ځان له کور جوړ کړو، اوسه پورې هغه نه جوړ کړی. معنی څه شوه؟ دې څه دی؟ سبحان الله، څومره ښکلی دلیل دی چې دا سړی څه دی؟ غل دی. دومره زر د سړي عزت خرابې، دومره زر یو سړی بدنامې. شریعت خو سزا مقرر کړې ده چې کله یو څوک په چا تهمت ولګي او دلایل ورسره نه وي، هغه لپاره سزا مقرر وهي به کوړې بوله ورکې. دغه شان د مسلمان وینه به بل مسلمان حرامه ده. الله اکبر. او دا زموږ دې طرفونو ته خو ولاکه دې بعضو ته د مسلمان د وینه څه ښکاري. د ټماټر او د ټیپر به قدر وکړي خو د مسلمان د وینې قدر ورسره نه وي. دغه شان د مسلمان مال دا په تا حرام دی چې په ناروا طریقو سره وړې، په حلاله خوړی شي، نور په ناروا طریقو سره دا مال د مسلمان دا په تا باندې حرام دی. نو څو خبرې شوې په نني درس کې؟ پنځه. اولنۍ، ظلم به نه کوي، په سخته کې به یوازې نه پري، سپکاوی به نه کوي، تقوا په سینه کې ده. مسلمان د مسلمان دپاره عزتمند دی. پنځه خبرې خیر تفصیل سره ذکر شو، وبې رسېدی. نو که د دې تفصیل نه بعد به مې څوک نه رسېدلی، نو ماته خو بله طریقه نه ده معلومه. په دې باندې عمل وکوي، دا خبرې عملي کوي. او تاسو انشاءالله تاسو باندې ښه ګمان کوو، تاسو عملي کړي دي، خو نور هم کوشش وکوي. الله دې زموږ د ټولو د عزتونو حفاظت وکړي، الله دې زموږ د ژبو حفاظت وکړي، او الله دې هغه، الله دې موږ له طاقت نه راکوي چې د مسلمان سپکاوی وکړو، او الله دې موږ له طاقت نه راکوي چې یو مسلمان ذلیل کړو، او الله دې موږ له طاقت راکوي چې د یو بل سره مرسته وکړو، د یو بل سره منډې وو. او انشاءالله پر روان درس کې به بیا د شپږ دېرشم حدیث نه شروع کوو. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.